relaxed, dama. The frog relaxed in the warm sun. چونګهې په تود لمر کې دمه کوله. چونګهې په تود لمر کې دمه کوله. request درخواست. I would like to request a song. زه د یوې سندرې درخواست کول غواړم. زه د یوې سندرې درخواست کول غواړم. reside اوسېدل. Do you still reside at that village? آیا ته اوس هم په دغې کلي کې اوسېږې؟ آیا ته اوس هم په دغې کلي کې اوسېږې؟ result نتیجه. The result pleased us enormously. نتیجې مونږ ډېر خوشحاله کړو. نتیجې مونږ ډېر خوشحاله کړو. roll لاټو. give me that roll of string for my kite. مالا زما د دغې باجوي تار لاټو راکا. مالا زما د دغې باجوي تار لاټو راکا. since راسي. I have lived here since January. زه د جنورۍ راسي دلته میشت یم. زه د جنورۍ راسي دلته میشت یم. visible ښکارا. The moon and stars were visible in the night sky. د شپې په اسمان کې سپوږمۍ او ستوري ښکاره وو. د شپې په اسمان کې سپوږمۍ او ستوري ښکاره وو. wild ځنګلي. fox is a wild animal. لومبړه یو ځنګلي ځناور دی. لومبړه یو ځنګلي ځناور دی. advantage ګټه. The treaty is to our advantage. په تړون کې زمونږ ګټه ده. په تړون کې زمونږ ګټه ده. caused کړه. The cold weather caused her to get sick. یخ موسم هغه نه جوړه کړه. یخ موسم هغه نه جوړه کړه. choice انتخاب. I have no other choice but to do so. ما سره د داسې کولو نه علاوه هیڅ انتخاب نشته. ما سره د داسې کولو نه علاوه هیڅ انتخاب نشته. community ټولنه. The kids from my community play together. زما د ټولنې واړه یو ځای لوبې کوي. زما د ټولنې واړه یو ځای لوبې کوي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.